د بشری او میرمنو حقوقو فعالانی وای په ټولنه کې د خزو پر ضد هر ډول د تشدد او زورونې پیخي تر سره کیږي. سی پی خورا پر سره کیدو علتونه د قوانینو نه عملی کول غړل کیږي. دوی وای خزې په کار ځایونو، بازارونو، دفترونو او کورونو کې د بدني او ذهني تشدد ترڅنګ د زورونې پیخو سره هم مخ کیږي او په دې کې وخت په وخت زیاتوالی را روان دی. لکه څه مجبوری ده چې خلک کوم د تشدد باندې آماده کی دی باندې په هم پکار ده او بیا په کوم علاقو کې تشدد زیات دی. زما چې کوم لږ ډېر تجربه ده هغه علاقې چې کومې پاتې راغلي دي هغې کې غربت دی، هغې کې د تعلیم کمی ده، هغې کې مطلب نور داسې مواقع نشته، هلته تشدد هم زیات دی. نو دا تشدد چې کوم دی دا داسې مونږ یوازې نشو اخیستی، دا به مونږ داسې به ګورو چې دا کوم علاقه کې زیات دی او کوم علاقه کې کم دی، ولې په علاقه کې زیات دی. د بشری او ښځو حقوقو فعالان وایي په ټولنه کې دا وخت د ښځو مړه کېدل، په دوی تیزاب اچول، تختول او نورې پیښې ترسره کېدو علتونه ډېر دي او د داسې پیښو مخې ته راتلو مخنیوی پکار دی. چې کوم خلک په تشدد کار کوي د هغې زړه کې ډېر زیات رحم پکار دی، پوهه پکار ده، ورسره ورسره د قانون پوهه پکار ده. بیا چې چا باندې تشدد شوی دی د هغې سره بجای دی نه چې هغې ته په بد نظر ګوري، هغې ته یو انسان په نظر باندې قتل هم ډېر زیات ضروري دي. نو تشدد چې کوم دی، ما چې څنګه خبر وکړی په هغې باندې خبره په عرفت سطح باندې خبره تره کېدل پکار دي، چې ځکه چې څومره په دې باندې خبره کېږي دومره به زموږ پوهه هم زیاتېږي. د بشری حقوقو د څار اداریا هیومن رائټس واچ د کال 2000 رپورټ کې ویلي پاکستان حکومت د انساني حقوقو فعالان، خبریالان، وکیلان او نورو تنانو پر ضد په داسې حال کې مقدمه درج کړي او زورولې دي چې دغو کسانو په حکومت او حکومتي پالیسیانو نیوکې کړې وي. فعالان وایي که هم عام خلک او حکومتي ادارې د میرمنو، خبریالانو، وکیلانو او نورو تنانو پر ضد تشدد او زورولو کې ککړ دي، نو تر اوسه هغوی په ضد هیڅ ګام اوچت نه کړی شو. چې کوم ملک دی، سرکار دی، زموږ چې کوم دغه ارګنایزیشنز دي هغه دې باندې پراپرلی ایکشنز نشي اخیستی، هغه باندې کار نشي کولی. ټوله ډیټا چې کوم ده هغه انټرنیشنلی راځي. نو که دې قوانین دپاره زموږ رول آف بزنس جوړ شي، دې دپاره هغه کمیټیانې جوړې شي چې کوم په قانون کې ویلي دي هغه دفترې جوړې شي، نو بیا به دا تشدد کم شي او موږ ته پته لګي چې کم تشدد څومره روان دی، په یو کال کې څومره وشو، په یو میاشت کې څومره وشو، په یو هفته کې څومره شو. د ښځو حقوقو فعالان وایي د ښځو پر ضد د کورنۍ تشدد، زورونې او نورو پیښو کې زیاتوالی د دوی د ناپوهۍ، د خپلو حقوقو نه خبرتیا او د شکایتونو نه درج کولو د لاسه یو ورځ نه تر بلې سیوا کیږي. فرید شینواری، وایس اف امریکا، دیوا، پېښور.